بې سوادي او بیکاری کچه په هیواد کې هغه عامل ګڼل کیږي چې خلک دې ته عصبي په لارو کې د ښځو او انجونو ځورولو ته مخه کړي. ځوانو انجونو او میرمنو په وینا چې دا لفظي زورونه په هیواد کې ډېر یو جدي ستونزه ده او د هغه لامل سړیو کې د بې سوادۍ کچه ده. او ډېری وایي کله چې په لاره کې روان وي په سلو شخصي موټرونه هغوی مخې ته درېږي او له هغوی نه غواړي چې موټر ته پورته شي. او دا چې کورنۍ په هغوی باور کوي او زده کړې او کار لپاره یې لیږي، نه باید دا باور له منځه لاړ شي او نه باید د هغوی ازادي سلب شي، ځکه چې دا عمل د دې لامل ګرځي چې په کور کې په انجونو او ښځو قیودات وضع شي او دا د انجونو د زده کړې خنډ لامل هم ګرځېدای شي.